Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Akhirin dars che mungo ta solus te waga dao che setting bane munga to tafsil sara khabre kade we. Saida. Akhirin mauzo che ya akhiri mauzo che munga po setting ki khabre ukde updates in security wa. Den arus ta bala ziyata mohema wa sasi mauzo che po windows ki baita so aga uwe aga control panel dae. چې تاسو خپل ټول کمپیوټر د دې طریق نه مدیریت کولای شئ، کنټرول کولای شئ. صحیح ده، کنټرول پنل تاسو د څو طریق نه خلاصولای شئ. یو دا ده که چیرې غواړئ تاسو د سټارټ مینو د طریق نه خلاص کړئ، راځئ به سټارټ ته چې راغلئ دلته د آل پروګرام کې به لاندې رای شئ. دلته یو بخش دی موږ سره په نوم د وینډوز سیسټم، دلته چې راغلئ دلته وګورئ موږ سره کنټرول پنل دی. او که ستاسو فکر یې دلته ما سره ډیسکټاپ کې هم شته، ډیسکټاپ کې دا نه وي. ډیسکټاپ ته تاسو څنګه دا راوستلی شئ؟ دا ګور ما ډیلیټ کړه، اوس نشته که نه ډیسکټاپ کې. که غواړئ چې ډیسکټاپ تاریخ نه دا راوړئ، رایټ کلیک کوئ، پرسنلایز ته لاړ شئ. دلته چې راغلئ دې ځای کې بلا شئ تیمز ته، تیمز ته چې راغلئ چینج ډیسکټاپ آیکن یا ډیسکټاپ آیکن سیټنګس دلته برای شئ. دلته چې راغلئ دلته وګوره کنټرول پنل ټیک مارک نه دی، دا به تاسو ټک کړي چې دا هم ټک ډیسکټاپ ته به خپله راشي. ځکه دا که ته غواړې چې دا آیکن ډیسکټاپ آیکنو کې اضافه شي نو په دې به کلک کوي اپلای. اوکې دا دې راغی، صحیح شو، دلته راغی. که سرچ طریق نه دې خلاصوله یا رن طریق نه، فقط کنټرول ولیکه، هلته به کنټرول پنل نه لیکي، کنټرول. کنټرول چې دې ولیکه انټر کلک کړه، خلاصېږي. کنټرول پنل کې ډېر موضوعات دي، نو شروع کوو له خیر د اډمنسټریټیو ټول څخه. دلته موږ سره ډیر زیات کمانډونه دي، خو چې هغه ډیر زیات مهم دي هغه باندې کار کوو. زیاتره تکراری دي، موږ سیټنګ کې ویلي دي. راځم په دې مې کلیک وکړو، په دې چې دې کلیک وکړو دا ګور بله داسې صفحه ما ته خلاصېږي. دې طریق نه ته کولی شې ټول د کمپیوټر تنظیماتو کې تغیرات راوړي، مدیریت کې په همدې شکل نور مسایل. زیات موضوعات زیاتره ستاسو مربوط نه کیږي، خو چې کم ستاسو مربوط کیږي هغه باندې خبرې کوو. اول کمپیوټر مینجمنت باندې خبرې کوو، د کمپیوټر مدیریت. که غواړئ خپل کمپیوټر مدیریت کوي دې ځینه کولای شئ، مثلا د یوزر جوړول، د ګروپ جوړول، صحیح ده، د یو ډیوایس انیبل کول او ډسیبل کول، هارډ ډیسک کې پارټیشن جوړول، پارټیشن لري کول، فارمټ کول، دا ټول کارونه دې ځینه کولای شو. دې باندې ډبل کلیک وکړئ، یو بله صفحه موږ ته خلاصېږي، یو بله ونډو چې دغه ځینه موږ کولای شو دا کارونه چې ما مخکې یادوري وکړه دا ترسره کړو. دا ګور کمپیوټر مینجمنت، خپل کمپیوټر دې ځینه مدیریت کولای شي تاسو. دا دې ځینم خلاصولی شو، دې ځینم کولای شو. چیرې شو چیرته مای کمپیوټر باندې دانه دی دس پی سي دې باندې رایټ کلیک وکړئ، منیج ته راشي، هماغه یوه خبره ده، هغه ځینم کیږي، دې ځینم کیږي. دلته ډېرې خبرې دي، موږ تاسو راځو په لوکل یوزرس اینڈ ګروپ باندې خبرې کوو. په دې چې کله کلیک وکړئ دې کې موږ سره یو یوزرس ته یو ګروپ دی. که غواړئ د خپل کمپیوټر ټول یوزر وګورئ، فلنس ما کمپیوټر کې څو یوزر دي، په دې کلیک وکړه، ما ته وایي دغه یوزر ستا په کمپیوټر کې دي، اډمنسٹریټر دی، ډیفالټ اکاؤنٹ دی، ګیسٹ دی، صاحبزاده دی، سلام صافی دی، دا بل دی. کم یو چې فعال دی پکې هغه داسې دا تیر نه دی لاندې چې راغلی، دا تیر په دې معنی چې دا ډسیبل دی، غیر فعال دی. دا یوزر غیر فعال دی که نه، وګور تیر راغلی پ دام غیر فعال دی، دام فعال. فلن دوه یوزر دی، یو صاحبزاده دی، یو سلام صافی، دا دوه یوزر فعال دی. که غواړي یو یوزر ختم کړي دا هم دې ځینه کولای شي. یو خو کنټرول پنل هغه نه مونږ سیټنګ نه مونږ کولای شو که نه، مونږ ویلو دې ځینه هم کولای شو. په همدې یوزر مثلا سلام صافی نه غواړم دلته اوسي، دا یوزر ختمومه، په دې رایټ کلیک کړه، ډیلیټ انتخاب کړه. چې کله دې ډیلیټ کلیک کړو یس انتخاب کړه، سلام صافی څه شو، ختم شو ستا کمپیوټر نه. که غواړې چې ته مطمئنه شي دا واقعا ختم شوی دی که نه دی، دلته سرچ ته راځم، زه راځم لیکم سی ایم ڈی، سی ایم ڈی مې چې ولیکه رانه زه اډمنسٹریټر وایم ورته. دلته اوس وګورئ موږ تاسو دې طریق نه ویلو چې څنګه یوزر جوړو. دلته زه لیکم نیټ فاصله یوزر، انټر کلیک کړه، ټول یوزر ماته ښیي چې زما په کمپیوټر کې څو یوزر دي. دلته اوس وګوره سلام صافی دلته شته نشته دی، صرف صاحبزاده پاتې دی، اډمنسٹریټر دی، ډیفالټ اکاؤنٹ ګیسټ او دا بل دی. که غواړئ بیرته بل یوزر جوړ کړي، ډېر ساده او آسانه، رایټ کلیک کړه دغه صفحه کې، دلته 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 فرق نه کوي، هر ځای کې خو دغه صفحه کې رایټ کلیک، نیو یوزر انتخاب کړه. نیو یوزر چې انتخاب کړو، یوزر ته دې نوم څه ورکوي؟ زه ورته نوم ورکوم، ورته چې د مثال په طور ما سلام صافی نوم ورته ورکوم چې تاسو ته معلوم شي چې بیرته راځي که نه. سلام صافی فل نوم یې چیرې ورته، فل نوم سلام صافی دی،
دا ڈسکرپشن کې نور څه معلومات لیکي چې دا د کوم ډپارټمنټ مربوط کیږي، څوک د کوم وظایف ترسره کوي، هغه دلته ولیکئ. بل پاسورډ ته ورکوي که نه ورکوي؟ پاسورډ نه غواړي، بے پاسورډ ایزر جوړی، فقط شي باندې کلک کړه، کریټ باندې کلک کړه. که غواړي چې پاسورډ ته ورکړي، ورکړه پاسورډ. څه پاسورډ ورکوي؟ یو دوه درې، دلته مې ولیکه، دلته مې یو دوه درې. کوم پاسورډ چې د بل ولیکه، لاندې ولیکئ. مهمه نه ده چې ساده پاسورډ لیکئ، سخت لیکئ، مشکل نه لري. که یو ورکوي قبلیت دغه نه لاندې، فقط چې تاسو په کریټ باندې کلک کړئ، ستاسو یوزر څه کیږي؟ جوړیږي. خو دلته بعضې آپشنې دي لیکلي دي، یوزر مسٹ چینج پاسورډ اٹ نیکسٹ لاگ ان. که چیرې تاسو پرې باندې کلک کړئ، کله چې سلام صافی خپل کمپیوټر ته لاگ ان کیږي، یا هر څوک چې دغه یوزر نه کمپیوټر ته لاگ ان شي، مثلا ما دا یوزر جوړ کړ قاری صاحب ته، قاری صاحب ته مل ستا یوزر پاسورډ یو دوه درې. خو چې کله دا کمپیوټر ته په همدې یوزر لاگ ان شي، خپل پاسورډ ولیکي، دراو کمپیوټر ته میسج ورکوي، وایي ته دې پاسورډ چینج کړه، ځکه دا پاسورډ چې د آی ټي سره ووالته، بل پاسورډ ورکوي چې هغه داسې پاسورډ چې هغه ته معلومات نه وي. نو که غواړي چې داسې میسج درکړي، دا بیا کلک کړه. او که وایي چې نه، دا ضروري نه ده، دونه مهم یوزر نه دی، دې نه کلک لرې کړه، بیا میسج نه درکوي درته. صحیح ده. بل لیکلی دی، یوزر کین ناٹ چینج پاسورډ. که چیرې تا په دې آپشن باندې کلک وکړه، دا یوزر خپل پاسورډ بیا نور نشي چینج کولی، همدغه یو دوه درې پاسورډ دایمي پاسورډ شو، چینج کولی نشي. او بل کم کسان چې زموږ سرور سره کمپیوټر وصل دی، لکه قاری صاحب کمپیوټر دی، قاری صاحب خالد دی، قاری صاحب بلال دی، هغه درې میاشتې بعد چې دی، وایي پاسورډ تاسو نوي ورځې بعد تا ته وایي چې ته دې پاسورډ چینج کړه اٹومیټیکلی. که غواړي چې هغه میسج ور نه کړي چې پاسورډ نوي ورځې بعد چینج کړه، بیا دا آپشن به انتخابوي، پاسورډ نیور ایکسپایرس. یعنې په دې معنی دا پاسورډ لمیټ نه لري چې څو ورځې بعد به دا ایکسپایر شي، درې میاشتې بعد، دوه میاشتې بعد. نو دا دې دپاره دی. نو ما څه وکړه، د ټول آپشنونه مې کلک لرې کړه، فقط کریټ مې کلک کړه. کریټ مې چې کلک کړه، دلته ما سره په نوم د سلام صافی یوزر جوړ شو که نه؟ جوړ شو. که زه لاړ شم سی ایم ڈی کې، دلته هماغه کمانډ لیکم، ګوره نیټ فاصله یوزر مې ولیکه، انټر مې کلک کړه، ګوره سلام صافی دلته راغلی که نه؟ راغلی دی. که لاړ شم سټارټ دې طریق نه وګوره، ګوره دلته راځي یوزر ته، یوزر ته چې راشي سلام صافی دلته راغلی. ما ته وایي فعلاً ته لاګینې دا سیفزاده یوزر ته، که غواړې سلام صافی ته لاګین شي، په دې باندې کلک وکړه. نو که غواړي چې دا یوزر بیرته ډیلیټ کړي، اسانه طریقه، رایټ کلک ډیلیټ ورته ووایه. که غواړي پاسورډ یې بدل کړي، بیرته په همدې یوزر رایټ کلک کړه، چی لیکلي سیټ پاسورډ، سیټ پاسورډ باندې کلک کړه، پروسیډ ورته ووایه. پاسورډ مخکې چی یو یو دوه درې وسته، یو یو مې ورته ولیکه، اوکے پاسورډ چی شو؟ سیټ شو. د پاسورډ هاز بین سیټ، پاسورډ سیټ شو. اوس یو دوه درې پاسورډ، د مثال په طور زه څه کوم، لاګین کېږم چې تاسو مطمئنه شي چې واقعا پاسورډ چینج شو که چینج نه شو، یوزر جوړ شوی که نه دی. دلته راځمه، سټارټ راغلمه، یوزر اکاؤنټ خپل اکاؤنټ راغلمه، دلته د سلام صافی باندې مې کلک وکړم. تاسو ته خو معلومیږي دا شی، خو چې کله بل یوزر زه لاګین کوم، ریکارډ حالت نه وځي، نو په دې خاطر زه دا کار نه کوم. صحیح ده. نو زه څه کوم، دا نه هغه کوم، سائن آؤٹ کوم نه، دا یوزر صحیح ده. خو تاسو دونه مطمئنه شئ چې یوزر زموږ جوړ شو، دغه دلته راغی. دا د یوزر جوړول طریقه. بل اوس وګورې، اډمنسټریټر دلته موږ سره یوزر شته، دلته ګوره اډمنسټریټر شته، ګیسټ شته، خو دلته یې نښي. ولې نښي؟ څوک ویلی شي ولې نښي؟ صرف سلام صاف ډسیبل دی، غیر فعال شوی. دلته وګورئ، دا ډسیبل دی که نه دی؟ تیر شته که نه شته؟ تیر پې دی. دا په دې مانا چې دا ته نه شي استعمالولی، غیر فعال دی. نو څه کوم، په دې باندې مې رایټ کلک کړو، پراپرټیز ته لاړم. پراپرټیز ته ورشي، ګوره دلته لیکلي اکاؤنټ از ډسیبل، دې نه به کلک لرې کوي، اپلای به کلک کړئ، اوکے به کلک کړئ، او دې بل باندې رایټ کلک کړئ، پراپرٹیز ته لاړ شئ، دینم اکاؤنٹ از ڈسیبل ٹک مارک لري که اپلای اوکے. اوس راشي تاسو ته وګورئ، سٹارٹ راځي، هماغه یوزر به ټول دلته راغلی، گیسٹ هم راغی، اډمنسٹریٹر هم راغی، سلام صافی خو مخکې نه و. تاسو کولی شئ دین استفاده وکړئ. موږ څه کوو، ستاسو کمپیوټر چې دا کم کارمندان کمپیوټر استعمالوي، دغه ټولو کمپیوټر کې اډمنسٹریٹر څه کوو، موږ ڈسیبل کو، غیر فعال کو. په دې خاطر باندې که خدا نخواسته ستا کمپیوټر ته چا لاسرسی پیدا کړه، اډمن یوزر ته، بیا کولی شي زموږ سرور ته داخل شي. نو په دې خاطر ستاسو زیاتره کمپیوټر کې موږ اډمنسټریټر چی کړی، ډسیبل کړی دی. فقط بل یوزر جوړو چې هغه ممبر د اډمنسټریټر دی، یعنی په حیث د ماوین د هوټل به کار کوي، داسې یو یوزر جوړو تاسو ته. نو دې ځینه کولی شي یوزر بند، فعاله، غیر فعاله، پاسورډ چینج کوي، جوړې کوي. بیرته راځم د اډمنسټریټر باندې، رایټ کلک کړه، پراپرټیز ته لاړم، دا مې څه کړه، ډسیبل مې کړه، اپلای اوکے. که غواړئ دې صفحې نه ډسیبل کړئ، ګورئ دلته چې موږ سره سی ایم ڈی صفحه وه، ما چې تاسو ته مخکې وویل، دې صفحې نه که غواړئ یوزر بند کړئ، کېدای شي سوال درته جوړ شي، استاد دې ځینې څنګه کولی شي یوزر بند کړو. اوس دا ګوره، بیرته مې فعاله که دلته راغلمه،
دی ټکمار ته مې کلک لري کو لري شو کنه اوس دلته شته ټولو ګوري دې کې ټول شتري اډمنستریټر سلام دا درې ورځ غواړم بند کم څنګه بندیږي دا تاسو څو ګورئ دلته لیکم نیټ فاصله یوزر فاصله د یوزر نوم کوم یوزر غواړي بند کې اډمنستریټر غواړم بند کم ښه بیا فاصله سلش په ولیکي ګورئ موږ سره دوه قسمه سلش دي یو دا سلش دی ګوره مخې دی خو ته دی دته باکورډ سلش وای یو دا بل سلش دی داسې مخې دی خو ته دته فارورډ سلش وای فارورډ یعنی مخ په وړاندې چې رواني باکورډ شاته رواني دا د یوزر سلش په استعمال کوي فارورډ سلش په استعمال کوي دا هم چې ولیکو بیا به ولیکي اکټیف دوه نقطې سر په سر دې دوه نقطو ته سر په سر په انګلیسي کې کالن وای یو سیمی کالن دی داسې ګورئ دوهم دوه نقطې دي خو لاندې چې دی کامه غوندې دی دې ته سیمی کالن وای او دې ته کالن وای دوه نقطې به ولیکئ که چیرې دلته تاسو نو ولیکئ نو په دې معنی چې دغه یوزر فعال حالت نه وباسه غیر فعال که انټر زه کلک کوم اډمنسټریټر زما څه شو غیر فعال شو ګورئ دلته زه یو ریفرش کوم ریفرش مې چې کلک کوم په دې چلیپا راغله کرا نغله راغله چلیپا او دلته چې ریشو ګورئ دې نه ورک شو شته نشته دی نو په همدې شکل تاسو دا نور یوزر هم کولی شئ د سیمډي طریق نه فعال غیر فعال او پاسورډ چینج کړي صحیح ده نو پاسورډ چینج کول خو مهم ده ته ویلو مخکې ریکارډ کې شتري بله خبره داره چې موږ سره بل ګروپ دی ګروپ دې دپاره استعمالیږي ګورئ زه دلته ما سره مثلا پنځه یوزر دي که تاسو زموږ سرور ته لاړ شئ نیټورک سرور کې دیرش یوزرو نه زیات دي اوس یو ډپارټمنټ کې مثلا لس نفره دي مثلا فایننس ته تاسو لاړ شئ لس نفره کمپیوټر نه استفاده کوي اوس زه هر یو ته یوزر جدا جدا جوړومه که زه غواړم چې مثلا فایننس ته د یو بخش اجازه ورکړم په ځای د دې چې زه څه وکړم د هر یو ته جدا جدا صلاحیت ورکړم ته دا کار کولی شي ته دا کولی شي ډیر وخت نیسي زه څه کوم یو ګروپ جوړومه هغه ګروپ ته یو خصوصیت ورکوم چې دغه ګروپ د دې صلاحیت لري چې لاړ شي دغه فایل وګوري او نور صلاحیت نه لري بیا څه کوم هغه یوزر اخلم هغه ګروپ کې اچوم څومره یوزر چې ته په هماغه ګروپ کې واچې فقط هماغه صلاحیت چې تا دې ګروپ ته ورکړې هغه په دې باندې تطبیق کی په ځای دې چې جدا جدا صلاحیت ورته ورکې یو ګروپ جوړ که صلاحیت ورته ورکړه ټول یوزر په هماغه کې واچوه هغه ټول به هماغه قانون به تطبیق کی صحیح ده نو اوس دلته لکه زموږ ډپارټمنټونه دي کنه فایننس ډپارټمنټ دې کم صلاحیت لري بل ډپارټمنټ کم صلاحیت لري ګروپ دې لپاره استعمالیږي اوس که چیرې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ هلته وګورئ موږ سره مختلف ګروپونه دي یو اډمنسټریټر دی اډمنسټریټر هر کار سره په کمپیوټر کې کولی شي کچیر ته یو یوزر جوړ کې او هغه اډمنسټریټر ګروپ ته واچي هغه ستا کمپیوټر کې هر تخریب چې وغواړي کولای شي بل ګوره موږ سره یوزر دی یوزر چې دی دا عام تام صلاحیت ستا په کمپیوټر کې نه لري نو کله چې تاسو ورور ته یا کور کې بل چاته اجازه ورکول چې تاسو کمپیوټر کې کار وکړي هم زمان ته استعمالې چې ته نه هغه ته استفاده وکړي هغه ته اډمنسټریټر صلاحیت نه ورکوي هغه یوزر به ممبر د اډمنسټریټر نه کوي هغه ګروپ کې بنا چی هغه به په یوزر کې اچي چې بیا ډېر تخریب نشي کولای نو پروګرام نشي ډیلیټ کولای پوه شئ په خبر باندې اوس مثال په تور بندل تاسو ګورئ دا سلام صافی ما مخکې جوړ کړ کنه سیفزاده هم جوړ شوی دی زه غواړم دا وګورم چې دا د کوم ګروپ ممبر دی دا د کوم ګروپ عضویت لري څومره صلاحیت لري په دې برایت کلک کې لاړ بشي شیر ته پراپرټیز ته بلاړ شي پراپرټیز ته چې راغلی ممبر آف ته بره شي دا اوس ګوره وایي دا د اډمنسټریټر ګروپ عضویت لري ان دا هر کار چې وغواړي ستا په کمپیوټر کې کولی شي او مخکې تاسو وکړه چې ما پاسورډ چینج کړو یوزر مې جوړ کړو یوزر مې ډیلیټ کړو ان صلاحیت درلودله خو که چیرې د بل یوزر باندې کلک وکړم دی سلام صافی ته راشم رایټ کلک کړم پراپرټیز ته لاړ شم ممبر ته لاړ شم وایي دا د یوزر ممبر دی او یوزر ممبر کم کارونه کولی شي دلته راځه دی ګروپ ته راځه په یوزر باندې کلک کړه دلته ماته اوسوي اے دلته معلومات راکړي دلته اوسو ټول معلومات دې ذکر راکړي که غواړي بیخي وی ګوري په دې ډبل کلک کړه دلته ماته کوي چې دا یوزر دغه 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 کارونه کولی شي ګوره یوزرز آر پروینټډ فرام میکینګ اکسیډنټل اور انټینشنل سیستم وایډ چینجز ان کن رن موسٹ پروګرام اپلیکیشن وای ډیر هغه مغلق کارونه او هغه اساسي کارونه ستا په کمپیوټر کې دا کس نشي کولی څوک چې ته د یوزر ممبر کې فقط دونه کولی شي ستا کمپیوټر کې پروګرامونه رن کې اپلیکیشن رن کې بس نور کارونه نشي کولی او اډمنسټریټر که وګورئ تاسو په دې کلک ډبل کلک وکړئ دلته ماته وایي اډمنسټریټر هاف کمپلیټ ان انریسټرکټډ اکسس ټو د کمپیوټر ډومین دا چې دی عام تام صلاحیت ستاسو کمپیوټر ته لري هر څه کولی شي نو اوس که زه وغواړم چې دا یوزر صلاحیت ته ورکم دی هغه ته سلام صافی ته چې صلاحیت نه لري اوس څه کوم په دې رایټ کلک کوم زم پراپرټیز ته راغلم ممبر ته
اوس دلته چیرې یوزر دی زورتم دا د بل ګروپ ممبر کومه د کم ګروپ ممبر کې اټه راځه اټه چراغلې اډوانس ته راځي اډوانس کې فاند باندې کلیک وکړه دلته ټول ګروپونه یوزرونه تاسو ته خېدل تاسو ګورئ زورتم چې دا غواړم د چی شي یوزر ممبر شي د اډمنسټریټر اوکے کلیک کا اوکے شری کلیک کا اوکے کلیک کا اگر نرست اپلائی کلیک گورا دا ایڈمنسٹریٹر دل تراغ دا یوزر ختم ہوم ترینا اپلائی اوکے اس دا سڑائم سشو عام تام ستا کمپیوٹر کی صلاحیت لری کار کولیش ہر سچ ہو والے ڈیلیٹ کولیش انسٹال ولیش تب خبر نہیں ستا پاسورڈ بیم چینج کرے تب کمپیوٹر ترازی ستا پاسورڈ بکار نہ نو کم کسان چی زیاد اعتماد پین لری یا پوی کی کمپیوٹر کی زیاد بلک نہیں اگے تب یوزر صلاحیت ور کوی ایڈمنسٹریٹر صلاحیت نہ ور کوی ہوتا تو که غواړی بیرته صلاحیت ختم کړي رائټ کلک کړي بیرته پراپرٹیز ته راځئ ممبر ته راځئ اوس اډمنسٹریټر دی تر څو چې بل ګروپ اټ نه کړي تر هغو دا نشي ډیلیټ کول یو ګروپ باید ولري دلته راغلم بیا اډوانس ته راځم فاین نو باندې به کلک وکړي دلته ګورئ ګیسټ مشته ما سره ګیسټ نه غواړم چې غواړي یوزرس غواړم په دې کلک وکړه اوکے اوکے بیرته راغی هغه دی دا اډمنسٹریټر ته ریموو کا بیرته اپلای اوکے اوس صلاحیت محدود شو ار کار نشی کول اسلام کمپیوټر کې نو په دې خاطر ګروپ ډیر زیات مهم دی ګروپ تاسو چې کله په دفتر کې بل ځکه کار کوي ګروپ نه ډیر استفاده وکړي دا نور چې ګوري دا نور مختلف قسمه ګروپونه دي چې دا زیاتره په نیټورک کې نور شیان کې استعمالو مثلا ریموټ ډیسکټاپ یوزر کچیر یو یوزر د دې ممبر وسی هغه کولی شي د لور زینه ستا کمپیوټر ته لاګین شي ستا کمپیوټر کې تغیرات راوړي ریموټ لري هغه یوزر ستا کمپیوټر ته لاګین شي په هر صورت تاسو پر همدغه معلومات بس په یوزر کې بل مونږ سره دینه پورته کوګوره شیر فولډر دی شیر فولډر په دې معنی کچیر زیو فولډر شیر کما په نیټورک باندې وغواړم چې بل کس استعمال کړي زدلته ما بره دفتر نه مثلا مالی نه چا زنګو هي ماته دا فایل راولېګا هغه ته په کار دی نو زه چې اوس هغه فلش راوړې زی فلش کې دا او ته کاپی کوم ډیر وخت نیسه کوم فولډر شیر کوم هغه ته خپل د کمپیوټر آی پی ورکوم ته انداز ما د کمپیوټر آی پی دا هغه ایران کې لیکي زما د کمپیوټر یوزر پاسورډ ورکوم هغه کاپی کولای شي هغه ته خلاصي صحیح ده څنګه یو فولډر شیر کیږي ګوره دلته زه راغلم رایټ کلیک مې وکړو نیو ته لاړم نیو ته لاړم نیو فولډر مې جوړ کړ دلته په نوم د ډیټا مې یو فولډر جوړ کړ د چیش په نوم ډیټا په نوم باندې که غواړې دا ته شیر کې په دې به رایټ کلیک کې لاړ به شي شیر ته دلته دې ځینې مونږ کولی شو خو دلته به راشي په پراپرټیز ته به راشي پراپرټیز ته چې راغلې شیرنګ ته اصلي طریقه دا ده شیرنګ ته چې راغلې دلته ډایرکټ دې ځینې مونږ کولی شیر کلیک کې اډوانس ته راځه زه ورته شیر دس فولډر دا فولډر غواړم شیر کړم صحیح ده اپلای مې کلیک کړ اوکے پرمیشن شیانو کې نورګوتې نو هغه بیا درسته خبرې دي اپلای اوکے اوکے اوس دا فولډر شیر شو دا فولډر ما شیر کول تر شو ګورې شیرینګ دا شیر شو شیرډ اوس کچیر زه وغړم چې کم فولډر زما په کمپیوټر کې شیر شي وي خلکو سره په دې شیرډز شیرډ فولډرز باندې کلیک کا ګور دلته چراغلې دیز کې ډیر شیان دي شیرز ګورې سشن ګورې اوپن فایل نو تم شیرز ګورم وای تا دغه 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 زاینه چې دي ستا په کمپیوټر د تاریخ نه شیر شي ویډیو ګورې دغه زیاتره چې دي دا د سیستم د کمپیوټر خو ته نه شیر کیږي دا اوس ګورې موږ مخ کې شیر کنا ډیټا په نوم ډیسکټاپ کې ما سره پروت دی دلته ادرس ما ته کوي دا چیرته پروت دی وای ډیسکټاپ کې ډیټا په نوم فولډر دی کچیر زنه شیر نه وباسم رائټ کلیک کوم پراپرټیز ته لاړ شم شیرینګ ته دلته شیر تر راغلم دې ځین دا آپشن ملري کو یس اوکے میں کلک کو دلته بیا کلوز کو اوس دا زه ریفرش کوم او ګور تاسو ډیټا فولډر څه شو دي نه ختم شو نشته دلته نو دلته چې کوم فایل نه فولډر ای ډرایو نه تاسو شیر کړی هغه تاسو دلته کوي نو دونه چی شه پکې نشته فقط دونه چې کچیر غواړې تاسو چې کوم فولډر ستاسو د کمپیوټر نه چا شیر کړی تاسو ته معلومات نه هغه دي نه تاسو ته کوي کې دې شی یو کس ته خبر نه فولډر ستاسو د کمپیوټر نه شیر کړی بل چا سره چې کاپی کی د نتورک د تاریخ نه دلته برازي تاسو ته دلته کوي بل رازو ډیوایس منیجر ته ډیوایس منیجر چې دی دا رستا د کمپیوټر سمره ډیوایسونه دي که ماوس دی که ساوند دی که کیبورډ دی دا ټول تاسو دی جنا انیبل او ډیسیبل کول شي فعال او غیر فعال کول شي د مثال په تور تاسو وګور دلته لیکلي اډیو انپوټ اؤټپوټ دا یو ډرایور دی مثلا د بلوټوث زما د کمپیوټر شي دا بل ډرایور دی مثلا ګور دا بلوټوث دی اوس زما د کمپیوټر بلوټوث کار کوي دلته که تاسو راشي دې څه وګورئ دلته کې ما بلوټوث شته دی په بخنه سره ڈرائیور انسٹال دین بلوتوتھ طریق نہ کول اس میں شاید سر شریک کما دل تراغ لما چرتا سرچ کی مولی کو بلوتوتھ بلوتوتھ مولی کو اسو گرے بلوتوتھ زما کار کے فال کول ہے او غیر فال کول ہے شما پدی خاطر بن ڈرائیور انسٹال لے خو کچی رزو غاڑم چھ دل ڈرائیور بن کما دل تراغ دا ڈرائیور می رائٹ کلک ڈس ایبل می کو یس می انتخاب کو زما کمپیوٹر بلوتوتھ کار نہ کئی زکہ ڈرائیور چھ دے ڈس ایبل شو دے
زیاتره وخت تاسو چې یو ډرایور ډیسیبل کوي ستاسو کمپیوټر ریسټارټ کیږي تر څو چې ریسټارټ نشي هغه تغیرات پکې نه تدبیر کیږي نو کوشش مه کوئ چې زیاتره ډرایورونه خپل ډیسیبل کوي نو بیا دا یا که زه اوس مثلا زیاتره ډرایورونه ډیسیبل کړم زما کمپیوټر ریسټارټ کیږي ریکارډ ټول له منځه ځي نو دا اوس وګورئ دلته دا اوس کار روان دی تر څو دا ډیسیبل شي د دې خو ریفرش کوم چې زر زر ډیسیبل شي زیاتره وخت نیسي لږ زره دا اوس وګورئ مصروف ای که زما کمپیوټر ځکه مهم ډرایور دی د کمپیوټر وایرلس بلوتوت چې دی زه به داسې وکړم چې دا ریکارډ به پاس کړم تر څو چې دغه تطبیق شي دا تغیرات چې ما راوسي دي پاس نو دا مې بیرته ټاسک منیجر د طریق نه ډیسیبل کړ لرې مې که هغه ونډو سر نه مې راوړ نه غواړم چې بلوتوت ډرایور زه خپل څه کوم ډیسیبل کړم ځکه کمپیوټر مې بیا جام کیږي او کېدای شي ریسټارټ هم شي په همدې شکل نور ډرایور مثلا وی جی اے که چېرې غواړي چې ستا د کمپیوټر ګرافیک ډیسیبل شي په دې رایټ کلک کړه ډیسیبل کلک کړه چې کله چې ستاسو په کمپیوټر کې ګرافیک نه وي تصویر ډېر غټ ښایي که پام کړئ پروګرامونه صحیح نه ښایي کوالټي ډېره خراب وي هغه د دې ډرایور کار دی چې دا انسټال بیا هغه مشکل نه پیدا کوي په همدې شکل باندې تاسو وګورئ نیټورک باندې به کار وکړم ځکه نیټورک دلته موږ سره شته نیټورک یا وایرلس کار وکړم نیټورک ته راغلم غواړم چې دغه وایرلس ډرایور نه دی دا ډیسیبل کړم خپل د کمپیوټر اوس ګورئ اوس کار کوي که نه کوي دلته کار کوي زه څه کوم دا ډیسیبل کوم دا زما د کمپیوټر وایرلس ډرایور دی په دې مې رایټ کلک کړ ډیسیبل مې کړ اوس وګورئ انټرنیټ به خپل اټومیټیکلی زما کمپیوټر سر بند شي دا اوس ګورئ بند شو وای فای کار نه کوي زما د کمپیوټر ولې کار نه کوي ډرایور مې ته ډیسیبل کړ کوم سافټویر چې انسټال شوی چې دا فعال کړي هغه غیر فعال شو بیرته که وغواړم دا فعال کړم په دې رایټ کلک کوم انیبل مې کلک کړ اوس ګورئ بیرته وای فای څه کیږي فعال کیږي زما د کمپیوټر په دې کلک وکړئ دا اوس ګورئ بیرته پیدا شو راغله نو دې ځینې تاسو ټول ډرایورونه خپل کمپیوټر انیبل او ډیسیبل کولی شئ بل دلته ګور دا آډیو د کمپیوټر زما ډیسیبل شوی په دې رایټ کلک کوم دا انیبل کوم چې بیرته انیبل شي په همدې شکل باندې که چیرې تاسو غواړئ یو اس بی بند نه شي ستاسو د کمپیوټر یعنې ستاسو کمپیوټر کې یو اس بی کار ونه کړي هر څوک راځي یو اس بی وایي وایرلس راځي هغه وایرس ستاسو کمپیوټر ته ننوځي که غواړئ چې یو اس بی پی بند کړئ دا ګور لاندې لیکلي یونیورسل سیریل بس کنټرولر یو اس بی څه معنی یونیورسل سیریل بس دا یې معنی ده په دې باندې به کلیک وکړئ دې کې مختلف یو اس بی ګانې دي مثلا دا اوس یو اس بی وګوره یو ډرایور دی دا بل دی دا بل دی دا بل دی صحیح ده نو زه څه کوم چې مثلا ګور دې څو دانو ډیسیبل کوم چې ماته معلومات وشي چې زما ماوس ګور دا زما ماوس وایرلس یو اس بی ده کنه دا زه ډیسیبل کوم چې دا بندیږي کنه کیږي په دې مې رایټ کلیک وکړو دا مې ډیسیبل کو یس مې انتخاب کو کار کوي زما ډبل ډرایور مې خپل مس کوم هي په دې مې رایټ کلیک کو دا مې واغستو او وکي دا مې ډیسیبل کوم ان انسټال مې کړه اے دا مې ان انسټال کو وګور زما ماوس کار نه کوي لاړه ډیسیبل شو ځکه یو اس بی مې بند کړ ډرایور دوه ډرایور مې بند کړ دا کار نه کوي اوس نو دا پورټونه هم کار نه کوي دا ماوس جوړ دی او دا یو اس بی مې چې اوس اچولی دا کار نه کوي پکې دا فکر وکړي فلش دی کار نه کوي زه څه کوم د دې ماوس د طریق نه د خپل کمپیوټر ماوس د طریق نه څه کوم هغه بیرته انیبل کوم څنګه انیبل کیږي په همدغه کمپیوټر په نوم باندې رایټ کلک کوم دلته راځم ورته سکن فور هارډویر چینجز په دې مې چې کلک وکړو کوم ډرایورونه چې په کار یا هغه خپله بیرته راځي ورته انسټال یې کړ دا انسټال کړ بیرته لګیا دی اوس انسټالیشن روان دی ماوس مې بیرته څه شو فعال شو یو اس بی پورټونه زما د کمپیوټر بیرته فعال شو نو د ډیوایس مینیجر نه تاسو کولی شئ خپل د کمپیوټر ډیوایسونه انیبل او ډیسیبل فعال یا غیر فعال کړئ دا بل موضوع بل ډیسک مینیجمنټ ډیر مهم آپشن دی زیاتره کسان تاسو چې کله کمپیوټر اخلي هغه تاسو ته د ریم په باره کې معلومات راکوي چې ستا کمپیوټر کې دونه ریم دی دونه پروسیسر دی دونه هارډ ډیسک دی ریم شان خو موږ معلومولی شو کوم ځینې معلومولی شو چې رن ته لاړ شو رن کې ولیکو ډی ایکس ډی آی ای جی انټر کلیک ماته معلومات راکوي چې زما د کمپیوټر ریم څومره دی ماډل څومره دی پروسیسر څومره دی ګوري ماته وایي ستا د کمپیوټر نوم دا دی ډیسکټاپ شپاړس ولس ایل شپږ ایف ونډوز یې انسټال کړی ونډوز لس پرو سلور شپږ بیټا ده ژبه انګلیسي ده کم کمپیوټر چې ته استعمالوي دغه کمپنۍ ډیل ده ماډل یې لټیټیوډ سلور پنځو ساتیا دی بایس ورژن یې دا دی پروسیسر څومره دی انټل پروسیسر دی ستا د کمپیوټر کور آی فایف دی دوه زره پنځه سو پروسیسر دی البته سلور سی پی یو صحیح ده او ریم یې اته جی بی ریم دی که ګرافیک غواړي دلته تاسو ته معلومات راکړي یو تقریبا شیر ګرافیک زما د کمپیوټر سلور جی بی دی او هغه چې دی ډیډیکیټډ ګرافیک چې دی زما بیخي کم دی خو هارډ ډیسک دلته ماته نه کیږي ستاسو هارډ کمپیوټر هارډ ډیسک سم دی کاغه غواړي دوه طریقو نه کیږي یو چې کله تاسو کمپیوټر چلانوي یو باش دی په نوم د بایوس ته چلاړ شي تاسو ته کی
اصلی او حقیقی هارد ڈسک کال دیتا اس تک ستا اس کمپیوٹر کی سمرا ہارڈ ڈسک ہے ڈیل کمپیوٹر کی F2 چیک لیک کئی تاس دا بایوس خلاصی کی کمپیوٹر چی چالان کئی اتورا صفحہ چی رازی یو F2 دے یو F12 رازی دیتا F2 تاسو بایوس توڑی او F12 چی تاسو بوٹ مینو توڑی بل دیز نہ کی گی مائی کمپیوٹر بن برائٹ کلک کے منیج تا بلاڑ چی منیج تا چراغ لے دس صفحہ خلاصی کی دل تا بلاڑ چی ڈیسک مینجمنٹ ڈیسک مینجمنٹ کے اول خمات دا کی چستا کمپیوٹر سر سو دن ہارڈ ڈسک وصل دی گور ماتا وئی بیسک پری مانا چستا سو کمپیوٹر سر یو ڈیسک زیرو یو ہارڈ ڈسک وصل دے او دا ہارڈ ڈسک تاسو بیسک دے بیسک پری مانا چی ڈائنامک شو نہ دے آدھی حالت بانے کار کئی دا تاسو کچیر دلت بل ہارڈ ڈسک وصل اسی دلتا ڈیسک ٹو کے گورے زس کوما فلش وصل کوما اگر تو نمبر اور کئی ڈیسک ٹو کمپیوٹر فلش میں روڑے دا دے فلش میں وصل کو دا اسو گورے کمپیوٹر سرم فلش وصل کو دلتا بل ڈیسک پیدا کی گئے ڈیسک ون دا ڈیسک زیرو شو دا ڈیسک ون شو ما تو دا ہارڈ ڈسک دستا سو تقریبا سلور سوا سو دے سلور سوا پنجش پیت جی بی دے پنجش سوا جی بی دے تقریبا سلور سوا پنجش پیت جی بی کھئی قذر جی بی اسی او ٹی بی اسی آگا نہ سو سو درویش دے کسوم را جی بی تاستا کھئی دا زمان فلاش دے اگر ما تو دیر جی بی دے دا دو دیر جی بی دے ڈیسک ٹو مرا گئے دلتا ماتا دا میں ختم کر دیشن بیر تم لیرکن ختم شو نو دیجن مانگ تا یو ہارڈ ڈسک جی سو جی بی ہارڈ ڈسک تاسو بل سو پارٹیشن ہی دی کسر کمپیوٹر تلار شم کمپیوٹر کی ماتا کھئی گورا دس پی سی بانے مکلک کھئی یو ڈرائیو تی دو ڈرائیو دی وہی کنا دو ڈرائیو دی خو پا حقیقت کی ستا پا کمپیوٹر کی یو دو درے سلو ڈرائیو دی دا دو ڈرائیو چی دی دا 500 ایم بی او دا 500 ایم بی دا سسٹم ڈرائیو دی چکل تک کمپیوٹر کے ونڈوز انسٹال ہے جانتا بعض ڈرائیو نے چیری تو پکار دیا جوڑا ہی رہتا خو تا تے نہ خیا گا ہائٹ کئی زکا چی نشی تے فارمیٹ کے ٹولا ونڈو بدے خراب کڑی نو زمنگا یو سی ڈرائیو دی یو ای ڈرائیو دل تمنگ سرشت دی کو غواڑ چی یو ہارڈ ڈسک ختم کے یا ای ڈیلیٹ کی بیخی اس دا گور دل تما سرا 215 پیت جی بی یو ای ڈرائیو دے دا ای ڈرائیو زمنگا نہ دے دا دا سو جی بی دے 215 پیت جی بی دے کغواڑے بل پارٹیشن جوڑ کے دینا گورا ڈیر زائے خالی دے زغواڑ میں یو بل ڈرائیو جوڑ کے مغد دفتر فائلو دا پارا چھپا کے صرف دا دفتر فائل نوا چوما نو سر ہم کے دل تبرازی پم دا ڈرائیو رائٹ کلک بو کے شرنک ویلم بان بکلک کے پدی چھ کلک کو ما تا اس دا کمپیوٹر اگر کئی گوری چھ سمرا اندازہ بان ز کولے شم بل ڈرائیو جوڑ کے ما تا وے تو یو سلو 92 جی بی پ اندازہ بان کولے شی سان تا بل ڈرائیو جوڑ کے دین اخو تہ نشی کولے ز کا غنی ول شوی دنا سے زور تم دنا سما زیات نہ دے پکار یو زرو 3 جی بی میں لکھو یو زر 3 جی بی تقریبا 100 جی بی راضی یو لکو 3 زرا میں لکھو بخی یو لکو 3 زرا تقریبا 100 جی بی راضی نو شرنگ بانے میں کلے گو کہ گورے ماسرے بل ڈرائیو چھوڑ شو 100 جی بی او دینا کم شو داو سو شو یو سلو سلو شپیت شو دل تترو سنہ در آگل ہے دل تولی نہ در آگل ہے تا کوٹا جوڑ اکڑا تعمیر کی دا کوٹا واچا والا خطرو سے رنگ مالی و دا نور نور کارو ندی کڑی دا بتا جارو کہے اگر نباد باغا امادہ دا استفادے کی گی سر رقم کے دل تا برائے شی دا اس گور انا لوکیٹڈ دی پا دے برائیٹ کلک کے نیو با انتخاب کے زائش تر ایخو کوٹا ساختمان دا ندی جوڑ کڑے پکے نو نیکس پانے بکلگو کے اندون اندازہ ورطور کے او دون اندازہ ورکو ما نیکس بکلک او سنو مرتور کے شی ایف ورطور شی جی رہ شی ڈی رہ شی سنو مرتور کے زورت ہم دا ایف صحیح دا بیا نیکس پانے کلکو کا فارمیٹ کے کہ نہیں فارمیٹ کے ہوتے ہیں نہ فارمیٹ ہے کہ کم شکل فارمیٹ کے پہ انٹی ایف انٹی فیس پانی کم بل فارمیٹ والے نہ ہم دا صحیح دا نو مرتا سور کے ہوتے ہیں چھ نو مرتا ورکوم آفیس ڈیٹا پر نم بانے دا نو مرتا ورکوم بیا میں نیکس پانے کلکو کو او فنش پانے سے کلک کوم چکل فنش پانے تک کلکو کے ستا کمپیوٹر کے بل پارٹیشن جوڑی گی چھ بجے جوڑی گی بل پارٹیشن جوڑی گی نو اس دل تماتے میسج را کے کچیری تو دا پارٹیشن جوڑ کے ستا ہارڈ ڈسک نہ دے دا بیسک نہ ڈائنامک تاوڑی ڈائنامک بیا زمنگ کارونه محدودی زیات کارونه پکې موږ نشو کول زورت هم چې نه نه غواړم چې زما هارډس چی شي ډائنامک شي دلته مې نو باندې کلیک وکړو دا مې بیرته کینسل کړه پروسه نو په دغه طریق تاسو کولای شئ بل پارټیشن سکی جوړ کې په کمپیوټر کې بل خبردار کچیر تاسو کمپیوټر کې خالی ځای اوسی او دا وګورئ دا خالی ځای دی بل ډرایو سره ځای کې مثلا زما یو اتاق دی تعمیر کې ځای وړکای خو خو ته نور ځای لرم دا دیواله بنس کې ډیلیټ کوم ورته اگر دس روزے کو گٹا کوٹا چھوڑو نو داتا سے مانا ورکی اس گور دل تما سر یوسل سلوش پیتی جی بی او ڈرائیو دے خسل جی بی نور خالی لرم دا گوڑم دس روزے کما سر رقم چل بو کی پام دغه ڈرائیو چ تاسو جوړ کړه دی مخ کی پدی برائٹ کلی دے سر غواڑی وزے کی کو دے سر غواڑی وزے کی دے سر ز غواڑم سی ڈرائیو سر نه وزے کی بل تر اعظم گور لکلی دی ایکسٹینڈ وایلم ایکسٹینڈ بنا دا ز غواړم پراخ کم زے رات کم پدی چ دکلی کو
ما ته وای نیکس کلیک ما ته وای تقریبا 100 جی بی ځای لري او تم دغه د سره یو ځای کا بیا مې نیکس باندې کلیک وکړو او فنش باندې کلیک وکړو راغه ځای ورک شو د سره یو ځای شو دا 215 جی بی شو مخکې یو سلو سلوش پته جی بی وس 215 پته جی بی په دې شکل تاسو کولای شئ کمپیوټر کې څه وکړي پارټیشن وکړي ګوره ډرایو مې ډیلیټ کو سپیس مې تکم کو بل ډرایو مې جوړ کو بیرته مې سپیس زیات کو بل ډرایو کې مې واچو کغواړی تاسو یو مهم ډرایو دی مثلا دغه ای ډرایو نه دی دا ډیر مهم دی زنه غواړم چې دا نور کسان دې تلاسرسه پیدا کړي دا ورک کم دیخې صفینه صحیح ته سو یو نه ګوري په همدې ډرایو برایټ کلک وکړي لاړ بشي چیرته دلته یو کمانډ په نوم د چینج ډرایو لیټر ان پاتس په دې بکلک وکړي چې په دې کلک وکړو ریموو بکلک وکړي فارمټ کوي بنا چې رایټ کلک کوي فارمټ هر سبب ولګي کوټی سنگیتا که ډیلیټ هم کلک وکړو فارمټ هم کلک وکړو څه چې دي ټول ختمیږي پکې دلته و دې سره ځي ګور چینج ته ورشي فارمټ باندې کلک ونه کوي دلته چراغ ریموو باندې کلک وکړي یس یس کلک اوس راځه ته وګوره ستا کمپیوټر کې بل ډرایو شته یو سی ډرایو دی بل نشته دی که چیرې یو کس دلته راشي رن کې ولیکي ای ډرایو راوړه ای ډرایو بیخي نشته ستا کمپیوټر کې بیرته به څه چل کړې راځي به دلته به راځي دلته چې راغلی رایټ کلک به وکړي دیزي کې بیرته چینج ته به راشي اډ باندې به کلک وکړي فقط اوکې به انتخاب کړي بیرته ستاسو ډرایو پیدا شو دا اوس وګورئ راغی که رانغی بیرته راغی اے دلته مای کمپیوټر زه خلاصوم دا وګورئ بیرته ډرایو راغی په دې شکل تاسو یو ډرایو هایډ کولای او شو کولای شئ بلکې غواړی چې یو ډرایو فارمټ کړئ فلش زاچو مزه خپل فلش فارمټ کوم دغه خاص شی نشته دی دا مې واچو فلش زما کمپیوټر سره وصل شو دا غواړم زه فارمټ کوم پرې رائټ کلک کا رائټ کلک چې دوه دلته چیرې یو کمانډ په نوم دو فارمټ فارمټ باندې مې کلک وکړ رائټ کلک فارمټ فارمټ یس مې انتخاب کو نو کوئک فارمټ غواړي تیز فارمټ شي کنه سلو فارمټ شي که سلو فارمټ غواړي نه کلک لري که غواړي تیز فارمټ شي دې باندې کلک وکړه نو مې څه غواړي نو مې همدا صحیح دوته مو صحیح ده کوم څه فارمټ ورکې ان ټي اف اس ورکې کنه فیټ فارمټ ورکې ان ټي اف اس معنی نیو ټیکنالوژي فایل سیستم اوکې مې کلک کړ یس مې اوکې مې انتخاب کو اوس وګورئ زما فلش فارمټ کی فارمټینګ روان دی پروسه روانه ده چې کله دا پوره شي دا فارمټینګ آپشن ته ورکیږي بیا دې ځین هم تاسو کولای شئ ګورئ اوس زما فارمټ پوره شو د فلش اے هیلتی راغی نو زه کوسره شم مای کمپیوټر ته دلته د پی سی باندې کلیک وکم زما فلش ستا نو می سیف زاده راغله او کلیک وکي داخل کې چی هم نشته صحیح ده که غواړی دا فارم پارټیشن فلش څو برخو باندې تقسیم کی کولای شي ډیلیټ باندې کلیک کړئ څو برخو باندې تقسیم کی لکه ما چې مخکې تول کوټه کوټه کی کنه پارټیشن څه تول کی کوټه تول کی غواړی خپل کمپیوټر په څو کوټو تقسیم کی نو په دې شکل تاسو کولای شئ خپل کمپیوټر کې پارټیشن وکړئ فارمټ کې ډرایو متوجه اوسئ کده سینې شي د یو مهم ځای درنه فارمټ شي او بیا هغه به ریکور کوي ډیر په مشکل باندې ریکور کی دي چې پر سوال لري نشته سوال بل موږ سره نور شان دی دی پکې خو هغه باندې خبرې نه کوو مثلا سرویسز ان اپلیکیشن د کغواړي یو بخش فعال او غیر فعال کې ترازی سرویسز دا مثلا غواړي د خپل کمپیوټر وینډوز اپډیټ دایمي بند کړي بل ترازی اے وینډوز اپډیټ باندې کلیک وکړي ډبلیو انتخاب کړي ډبلیو وینډوز اپډیټ پلان دلاندې دی وینډوز اپډیټ ترازی دا ګور وینډوز اپډیټ دا پیدا شو کغواړي دا بخي بند شي پرې ډبل کلیک وکړي دلته ګور منوال انتخاب شي ضرورت هم چې ډیسیبل کا نو یو دا سټاپ کوم چې سټاپ مې کلیک کړو دغه نروستا بیا دا ډیسیبل کوم چې ډیسیبل د کستا کمپیوټر وینډوز عمر کې نه اپډیټ کیږي خپل سر باندې صحیح ده اپډیټ په اړه کې مونږ خبرې کړې وې چې سیټینګ کې څنګه مونږ وینډوز اپډیټ کول شي هغه درس مونږ مخکې ویلو په همدې شکل نور آپشن نو تاسو دې نه انیبل او ډیسیبل کول شي کوم سرویس چې تاسو په کمپیوټر کې روان دي که ساوند اوسي نو شان نور شان هغه دې تاسو انیبل او ډیسیبل کول شي خو دا بیرته کینسل کوم زه تم چې نه دا دې اټومیټیک اوسي منوال دې اوسي صحیح ده اپلای مې کلیک او اوکې مې کلیک زه دا نه ډیسیبل کوم ځکه زه غواړم زما کمپیوټر اپډیټ شي چې نوي سیستمونه زما کمپیوټر ته د انټرنیټ څخه ډاونلوډ شي دا اوس تاسو د نن ورځې درس کوم دوستان چې زموږ درسونه د یوټیوب د تاریخ نه ګوري نو کچیر تاسو زموږ نور درسونه په کار دي یوټیوب ته بلاړ شئ بلکې محمد اسلام صاحبزاده زما چینل ته خلاصيږي هغه ځینې تاسو کولای شئ مختلف پروګرامونه چې ما ریکارډ کړی هغه ډاونلوډ کړئ که کوم سوال لري دا زما د واتس اپ نمبر دی او کولای شئ ما سره خپل سوال شریکی او دا درسي مواد نور شیان په کار دي لکه پی ڈی ایف فایل کې یا ورډ فایل کې دغه ایمیل باندې ما سره کولای شئ خپل ایمیل راولئ کې زه تاسو ته فایل نه درلیږم